د روغتیا د څنګه مایرین وی چې د غزن د ناروغي په ضد د څاسکو ورکولو درې ورځنی کمپاین لنن زخه پیل شو چې په دې کې چې لا کوټه پشین کل عبدالله کلا سیف الله لورلایی دوکۍ ډیره بوکټي بارکان شیرانی ژوب مستونګ کلات نصیر آباد جعفر آباد لسبیلا چاغي او په نورو ضلعو کې هم دغه کمپین دوام لري. په ټوله صوبه کې به 1,00,000 ماشومانو ته د غزن په ضد څاسکي ورکول کېږي. د غزن د بیړنیزو عملیاتو د مرکز مشر سید فیصل وایس اف امریکا ډیوه ریډیو ټلویزیون ته وویل چې د دې لپاره دوی تر 6,000 زیاتې ډلې په کار اچولې دي او 1,500 ته نږدې بیا ځانګړي ځایونه دي چې هلته خلک ماشومان وروړي او دغه ډول پر سرحدي پولو باندې 414 د تګ راتګ داسې ځایونه دي چې تر 5 کالو کمو ماشومانو ته د غزن په ضد د څاسکو ورکولو انتظام سوی دی. د غزن د پروګرام د مخنیوي مشر سید فیصل پر مخ زیاته کړله چې کوټه کل عبدالله او پشین د غزن د وایرس لپاره له خطره ډکې سیمې ګرځول سوي دي چې دلته اوس هم دغه وایرس فعال دی چې د ټوله عمر لپاره ماشومان معیوبه کوي. د پولیو مشر دا خبره هم وکړله چې د غزن په ضد د څاسکو ورکوونکو ډلو د امنیت خوندي ساتلو لپاره دوی په ټوله صوبه کې د لوړې کچې امنیتي ګامونه اخیستي دي. په دې کې ملیشه قواوې پولیس او ایټیپ و دوی ته تحفظ ورکوي. د سیاحت چارواکي وایي چې اوس هم په بلوچستان او په خیبر پښتونخوا کې یو شمیر انکاریان موجود دي چې و ماشومانو ته دغه څاسکي نه ورکوي او دغه ډول د پولیو پر ډلو باندې یو شمیر خونړي بریدونه هم ترسره کېږي چې بیا یې وسلوالې ډلې مسؤلیت په سر اخلي. سږ کال په پاکستان کې د غزن یوازې 3 پیښې رامنځته سوي دي چې دا 3 واړه د بلوچستان په دوکۍ سیمه کې دي. د غزن وایرس اوس په ټوله نړۍ کې ختم سوی دی. دا یوازې په پاکستان، افغانستان او په نایجیریا کې لا موجودیت لري. حمید سمسور، وایس اف امریکا، ډیوه ریډیو ټلویزیون، کوټه.